مخچ خو دومره وطن پال وم چې کشمیر مې ګاټه اوس که جنگ راغی خدای قسم ده چې پنجاب به ورکوم ټیټ دې نه کړم هغسې چک سر یم ولاړ ستا جبر خلاف لکه د غر یم ولاړ نه سر مې تا ته ټیټ که نه مې خم په ملا کې راغی ته ګوره نه چې سیخ لکه نشتر یم ولاړ او تر کومه چې خپل حق در نه وانخلمه واکداره تر هغه به د سترګو کې خنجر یم ولاړ غزل وایم د چشمې مخ ته چا ویلي و چې د پښتنو وسایل دي موږ دي هغو ته جواب ورکوم شعر انداز عارف سلطان صاحب چې خاوره زما ده وسایل د ده دي خاوره زما ده وسایل د ده دي ذهن په دا رنګه جاهل د ده دي او دا مقتولان او شهیدان زما دي دا مقتولان او شهیدان زما دي دا نامعلوم او دا قاتل د ده دي دلتا د جنگ صورت صدا سے رنگ دے ابرہا دے دا ابابیل د ده دي دلتا د جنگ صورت صدا سے رنگ دے ابرہا دے دا ابابیل د ده دي غوری زما دے ابدالی زما دے خو پدے نم جوڑ میزائل د ده دي او شعر د چې زما د کام زما د کلی مشران خدای خبر ولې چې قائل د ده دي داسې د مرګ زیری کوي په خلکو وایه به خدای او اسرائیل د ده دي داسې د مرګ زیری کوي په خلکو وایه به خدای او اسرائیل د ده دي داسې د مرګ زیری کوي په خلکو وایه به خدای او اسرائیل د ده دي دغه جنت او دغه حور غلمان دا په خودکش کې فضایل د ده دي دغه جنت او دغه حور غلمان دا په خودکش کې فضایل د ده دي او شعر ده چې نصیره خپل حق د کنه را پاسي نصیره خپل حق د کنه را پاسي بیا پښتانه دا قبایل د ده دي او یو غزل بل وایم تیزه بیگو خیل صاحب چې زه په محشر کې خدای ته داسې یو کتاب به ورکوم زه په محشر کې خدای ته داسې یو کتاب به ورکوم پکې لیک شوی ستا د هر جبر حساب به ورکوم په اولی صفحه به جوړ پکې د ډرون تصویر وي په اولی صفحه به جوړ پکې د ډرون تصویر وي هم ورسره دا نور عکسونه د عذاب به ورکوم او چې په تکبیر او کلمه خلکو سرونه پرې کوي چې په تکبیر او کلمه خلکو سرونه پرې کوي دویم تصویر د انسانانو د کساب به ورکوم او شعر ده چې ظلم ووینم برداشت مې بیخي نشي ګنی چې ظلم ووینم سرای صاحب چې ظلم ووینم برداشت مې بیخي نشي ګنی په دا پوهېږم چې د کړي غږ جواب به ورکوم چې ظلم ووینم برداشت مې بیخي نشي ګنی په دا پوهېږم چې د کړي غږ جواب به ورکوم او شعر ده چې مخکې خو دومره وطن پال وم طلبګار صاحب مخکې خو دومره وطن پال وم چې کشمیر مې ګاټه اوس که جنگ راغی خدای قسم ده چې پنجاب به ورکوم مخکې خو دومره وطن پال وم چې کشمیر مې ګاټه اوس که جنگ راغی خدای قسم ده چې پنجاب به ورکوم او شعر ده چې قاتل که هر سو زورور وي خو قاتل وي قاتل که هر سو زورور وي خو قاتل وي خوله مې د ماته سینامه که د جناب به ورکوم قاتل که هر سو زورور وي خو قاتل وي خوله مې د ماته سینامه که د جناب به ورکوم او شعر ده چې ښکلی وطن مې په نظر کړو د پنجاب جادوګر ښکلی وطن مې په نظر کړو د پنجاب جادوګر نور پښتونخوا ته له نامحرم نه حجاب به ورکوم او شعر ده چې امن پرست او مینه ناک خو تر دې حد یم چې امن پرست او مینه ناک خو تر دې حد یم چې که څوک ازغي راکوي ما ته زه ګلاب به ورکوم او شعر ده مقطع ده چې نور ستا په جبر به خاموش ز شیخ نصیر شم څنګه سلطان صاحب
نور ستا په جبر با خاموش ز شیخ نصیر شمسنگا زیادتی خو بس دے اس نعره د انقلاب باور کوم. ډیره مهرباني، تشکر، یو جهان مننه.